دا خو ښکاره او جوته خبره ده کوم قوم چې واک او اختیار په لاس کې ولري د هغوی کلتور او ژبه هم تر نورو لوړوي. چې بې واک بې اختیاره وي د هغوی به کلتور څه وده وکړي، ژبه به یې څنګه ژوندی پاتې شي. خبره مې ټوله د پښتو ده، که د تاریخ پاڼې واړول شي د خپل قوم او ژبې په اړه به پکې ډېر څه ومومو. دا به مو هم له سترګو تېر شي چې دا دومره لرغونې او غیرتي قوم ژبه او کلتور په کم حالت کې قرار لري. مسله روښانه ده که پښتون قوم د تاریخ په اوږدو کې د ډېرو سترو قوتونو سره لاس او ګرېوان پاتې شوی، له بل پلوه د کلتوري یرغل د ځپونکي ګزار لاندې هم و. دا نه وایم چې پښتانه د تاج او تخت واک او اختیار څخه لیرې پاتې شوي، خو دلته خبره بیا د پښتونولۍ روحیې ته راځي. او دا صحیح ده چې په هغو کې دا روحیه غړنده اوده وه، ګنې نو اوس به د پښتون او پښتنو دا حال نه و، او نه به د اوس په څېر د پښتنو نه په خپله ژبه کې د تعلیم حق اخیستل کېده. د پښتنو پښتو لیکل شوي نسخې او عارضې به په لوړو ودانیو کې نه څېرېدې. همدغه د کلتوري یرغل ښکاره بېلګې دي. د تعصب له مخې نه وایم، د زړه له درده لګیا یم. که د پښتون وړوکي بچي ته له کوچنیوالي په پردۍ ژبه کې ښوونه او روزنه ورکړل شي، نو د هغې نه به په ګانده کې څنګه دا هیله کېدای شي چې د پښتو او پښتونولۍ نه دې خبر وي. اروا خاص توري د یو ښه سایکالوجیست او صافو په صفت دا موضوع ښه څېړلې چې سوچ، فکر، زده کړه په خپله ژبه کې آسان وي، نه په پردۍ ژبه کې. سوچ او آن مورنۍ ژبه کې آسان دی. په پردۍ ژبه کې سوچ انسان ته ګران دی. د ماشوم په مورنۍ ژبه روزنه سپارښت ستوری د هر یو ساپوهان دی. د وطن، هیواد او خپلو خلکو سره مینه، محبت، د زړه تړل هم د پښتو او پښتونولۍ یو جز وي. اروا خاص توری که جسمن له وطن او هیواده لرې پاتې شوی، خو روحن له وطن سره تړل شوی. که ناست د لوړو او دنګو ماڼیو په ښار کې و، خو فکر او خیال یې د خپل وطن د خړو خاورو سره تړلی و. د پردو ملکونو په باغ او بڼ، رڼاګانو او چمنونو پورې زړه نه تړي. هره شیبه یې ذهن ته د خپل وطن لوړ دنګ په واورو او نخترو پټ شینکي غرونه مخې ته ودرېږي. وګورئ په څومره خوندورو الفاظو یې خپل خیال له وطن سره تړلی، او د وطن د مینې چیغې ښکاره وهي، په زړه کې نه پټوي. ستا د حسن د انګړ نه مې خیال نه ځي، چې په تار د تورو زلفو کې دې بند دی. که د زړه نه مې پښتې حال په جار وایي، ستا د مینې داستان پټ نه دی څرګند دی. ستوری صاحب د پښتنو په یو موټی کېدو په اتفاق او اتحاد کې خوند لوري او خوند ترې اخلي. دنیا ټوله راسره شي چې لاس راکې، ستا په مینه ملاتړ کې څومره خوند دی. په دې کې هېڅ شک نشته چې ستوری صاحب به پر دې ازغنه لار کې ډېرې ستونزې ګاللې وي، خو هغه اوس د مینو په څېر په دې بټ کې پوخ شوی. په دې کړاوونو کې رښتیا هم استاد شوی و، خو د پښتو او پښتونولۍ له دریځه نه دی اوښتی، او نه یې ایډیال دومره کمزوری و چې زر به له خپل مرامه واوړي. ځکه وایي، د ژوند په کړاوونو کې پوخ شوی یم، استاد یم. که سل ځله راولېږم، بیا پاسېږم، روانېږم. زما دا فیصله، دا مې سوګند او دا پیمان دی، د پت ښېګڼې تورې او وفا نه نه بېلېږم. که دا درانه موضوع هر څومره وشاربو، هغومره کوچ ترې راوځي، او نه په خپل قلم کې د دې سنګینې موضوع په اړه له دې نه پورته د تللو وس لرم. که په لنډو ټکو کې راغبرګه کړو چې د ارواښاد ډاکټر کبیر ستوري خوږې مصرۍ د پښتو او پښتونولۍ هنداره ده. د پښتنو د یووالي، وحدت، اتفاق، پت، ښېګڼې تورې، وفا، ننګ مجموعه ده. د ژبې، هیواد، وطن، مینې، محبت نمونه ده، او د هر پښتون د زړه غږ دی. په پای کې لاسونه لپه کوم، اروایې ښاده او فردوس جنت یې په نصیب شه. د لیکنې زولۍ به د اروا خاد ستوري په دې بیتونو راټوله کړم. پاکه ربه خاد آباد دا پښتانه کړې، د نړۍ په اولسونو کې درانه کړې. د بخت ستوری یې روښان کړې په اسمان کې، خپل وطن کې واکمن او قربانه کړې په درنښت. لازوان لیکوال خیبر جبرزینا ډیر مننه. یا صاحب لخوانه 2000 افغانۍ کاتب شاه کاتب ته د هغه د ښه شعر د ویلو له امله ډالۍ شوي دي، ورڅخه مننه کوو. همدارنګه په خاص کونړ کې د اروا خاد ستوري صاحب په نامه باندې یوه محلانۍ یا درې میاشتنۍ مجله له چاپه راوځي چې دا به په تمام معنا باندې ناپوهېدي، خپلواک او آزاد دی. د ده د دې یادغونډې په ویاړ باندې دا اعلانوي چې ټول لیکوالان، شاعران او فرهنګیان د خپلې لیکنې او شعرونه عرفان الله کوټوال ته وسپاري.